د سلیمان علیه السلام ته الله پاک داسې حکومت ورکړو. هغه زمانه کې چې جهاز نو، دا ټکنالوژي چې نن سبا ده نن نه وه، او مونږ انسان په باندې فخر کوو. ټیک ته فرق په یو هدف پورې کول پکار دي، خو ډومبی د الله شکر ادا کو. مونږ چې څه شی جوړ کړو لکه د چتې مخ په اسمان ته یو زمیندار په پوله تېرېدو، د غنمو د دروزي سره چتې جال اچولي وه او پکې بوټه پروت دی، خپې اسمان ته دي. زمیندار کاکا ته تپوس کوي چې لکه د خپې دي ولې اوچتې کړي؟ وایي د اسمان میټینګ کړی دی، که خپې مخکته کې اسمان راغورځېږي. مونږ چې کار وکړو هغه صلاحیتونه خدای را کړي دي، عقل، سوچ، فکر خدای را کړی دی، لاس خپې خدای را کړي دي، سر سترګې خدای را کړي دي. په هغې باندې مونږ دا وکړو او زمونږ په ذهن کې نقشم د هغې څیز د تیارولو د جوړولو الله اچولي ده. او دی چې عمارت ته ودرېږي نو دا ما جوړ کړی دی، دا ما جوړ کړی دی، حالانکې یو خښته نه ایښي، دا انجینیر دی ځکه هغه هم ترکاڼ ایښي، دی وایي دا ما کړی. نو بهرحال عرض مې دا کولو چې د قارون دنیا هغه دومره نه وه لکه څومره چې الله جل شانه سلیمان علیه السلام ته ورکړي وه، لیکن قارون په خپل دنیا او دولت او مال باندې گمراه شو، خطا شو، او الله جل شانه ته ناراض شو او د خدای په قهر کې مبتلا شو. او حضرت سلیمان علیه السلام د الله جل شانه نبی او پیغمبر او مقرب دی. قرآن کریم کې الله جل شانه داغه تعریف کړي، دا نیکان بندگانو زمونږ په هغې کې یو حضرت سلیمان علیه السلام. ولی د انسان سوچ، زاویه، عقیده دا بدلول پکار دي. دا چې بدل شي دې سره بیا هغه آخرت وګرځي، او چې دا بدل نه وي هغه شی به معمولی وي، هغه به د انسان د هلاکت باعث وګرځي. ځکه الله جل شانه فرمایي انم اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولهو، د دنیا دا ژوند د لهو ولعب دی، لوبې دي، تماشې دي، وزینت او زینت ته خایس. چې لغونه سړی ځوانۍ ته ورسي هلک شي، بیا د خپلې کپړې په تینګړۍ سنډي، بیا خپل وخته منګزول او مختلف سټایل نایي ته ځي، په هغې باندې پیسې خرچ کوي، دا وخته داسې جوړ کا، دا داسې جوړ کا، دا داسې جوړ. دا یاد ساتئ دا نن سبا چې نایانو سره په دوکانونو کې بهر تصویرونه ځوړند وي او ته پکې ځان ته خوښوې چې ما ته داسې وخته جوړ کا، دا حرام دي. که تاسو څه چا ویلي که نه، او په مفته کې په پیسو ورکولو سره په حرام کې مبتلا ہے. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک کې نهان القضا، قضا سے اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے. د دین رسول الله صلی الله علیه وسلم منع فرمایي. قضا دی ته وایي چې د سر بعضې وخته په ویښ کې ووایي او بعضې پرېږدي، دغه قضا ده. که حلق کې صفا کول غواړي نو ټول یکه مان ته صفا کړه، او که پرېږدي نو ټول یکه مان ته پرېږده. نن سبا پکې بعضې یعنی هغه خلکو چې هغه د دین سره تعلق دی، دلته کې دا قلمان دا ووایي او د سر وخته چې کوم دی نو هغه زلفې پرېږدي، دا هم ټیک نه. دا ځای په مشین باندې په بلیډ باندې دا صفا کیې، په مشین باندې صفا کې پورته یې پرېږدي، ځکه چې دلته دا سڼې راښکته دا بدې لګي نه، چې ساتي ټول به یکه مان ته ساتي. ها د ویښتو څوکې په آخر کې کټ کولی شي، وفره تر غوږونو پورې، لمه د هغې نه لښکته، جمعه په اوږو د پاسه پراته جتې ویښته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پریخي. د حج په موقع باندې سر مبارک حلق کړی دی، هغه ټول په پاکۍ باندې صفا کړي، دا کولی شي یا کمان ته ټول کو. دا چوټکه پرېښول دا خو پخوا د هندوانو کارو. اوس په هر کوڅه کې په هر کور کې د مسلمانانو بچي د مور او پلار په وینا سره یا د هغې د وینا نه بغیر بعضې واړه ماشومان بچي هغې ته مور او پلار په خپله نایي ته یې کښېني، ګیر چاپېر ویښته ترې وادي، د سر د او پلوکې ورته مخامخ پري. دینداره سړی صاحب اللحیا مزګزاره هغه د خپلو بچو سره دا کار کوي چې حسین او ښکلی ښکاري. ماشومانو خو پخوا به زمونږ والد صاحب لوی لوی سړي وو، ګیره برید ملانو راغلي چې والد صاحب به مې سر ویښتو پرېښو ته نه پرېښو. یو ځل راته په ټول عمر کې نایي
ویخته انګریزي جوړ کړي و، موږ به ورته هغه زمانه کې انګریزي وي، شاته یې لږ لږ کټ کړي و، داسې یې پورته یې بیا ډېر پرېښي، دغه یو قسم ویښت. نو ما پټکې والی او ټوله ورځ کور ته نوم تلی. ماښام تیاره کې چې کور ته لاړم نو والد صاحب مې راته وایي، والد صاحب مې زمیندار سړی ما ته وایي دا پټکې دی ولې والی؟ رومال نه مې پټکې والی. ما ورته وایي هسې وایي نه، هسې خو تا نور کله پټکې نه دی والی. رومال یې رانه راښکلو، چې راښکلو ویې کتل وی دا ویښته دی ولې؟ ما ورته دا راته نایي کړي. وی تا ورته ویلي که نایي خپله کړي؟ نو ما ورته نایي کړي. ما ورته وی چې داسې مه کوه، خو هغه په زور کړي. نایي راته کړي وی نن د ویښته جوړوم، سموم، جوړوم، انګریزي کوم، دا اصطلاحات. سمول لو هغه راته په زور کړی. نو والد صاحب مې روټۍ نیمه کې پرېښوه، لاس نیونی هم بویدلم. نو د بچو د تربیت خیال ساتل په والدینو باندې فرض. اوس نایي ته بوځي ورته وایي داسې کټنګ ورته وکړه. په خپله ګناه کې مبتلا او هغه بچي ته د ګناه تعلیم او تربیت د اوسه ځای نه ورکوي، د هغه په ذهن کې کینی چې داسې دا څومره لویه د شر او د فساد خبره ده. دغه اولاد چې بې سره شي، دغه جینۍ چې مور ورته د پردې نه وي، مور یې په خپلم په کور کې سرتور سر ببر سر اوړي راوړي، او لورم ورسره ببر سر لوپټن نه پسروي، او چې کله بیا لوی شي بیا ورته کار وګوري نو بیا باندې مور پلار خفوي او جاړي د هغې خفګاني. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې کله سړی ځوانۍ ته داخل شي بیا زینت وزینتن، بیا ځان ته ګوري، کپړې مې د صفا وی، پیزار مې د صفا وی، د سر ویښته مې د مزیدار وی، ګومس کړي وی، دا بیا د شغل وي سهار او ماښام. په دې سره زموږ سره مدرسه کې یو استاد افغانی و، هغه وی مخکې چې به وی هلکانو منډه والم د جیب نه به چاقو پرېوتو، اوس چې منډه وین د جیب نه شیشه او منګز پروزي. ځکه سهار نه ماښامه پورې دغه کاري چې هر وخت یو شپېته ځله به دې شیشه کې ګوري چې زما مخ څېره څنګه ده، ویښته مې څنګه دي، دغه کار. دا کار د زنانو د ښځو چې خاوند دپاره به ځان سنبالولو. اوس چې کوم نه نو هلکان سهار نه ماښامه پورې څو وارې وخت په وخت ټیم په ټیم باندې به شیشه کې ګوري چې زه برابر یم او که نه. نو الله جل شانه فرمایي دلته ذکر کړي دغه مرض چونکې الله جل شانه زمون خالق دی، هغه ته د هر څه پته ده. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولهو وزینة، دا زینت دی بس پاورس په دې کې د تیریږي ځوانۍ کې. وتفاخر بینکم او تفاخر دی، تفاخر فخر مباحات. بیا د هغې نه پس بیا یو زمانه داسې راشي چې فخر و مباحات. د تعلیم کړی دی، ما د ده نه دومره ډېر کړی، دا فخر دی. ده ته نوکري نه ده میلاو شوي، ما ته میلاو شوي ده. ده ته نوکري داسې میلاو چې زما هغه ده نه اوچته ده، دا تفاخر دی. ته وګوره هر یو کس دینداره نیک سړی هغه او چې هغه چې څوک آخرت سره کار نشته، دا دواړه میری پروموشن ہو گئی، زما ترقی وشوه. یو ته م وایه، بل ته م وایه، په دکان هم لګیا، په حجره کې هم لګیا، په بس کې هم لګیا. هلکه دې خلکو ته ویلو ته څه ضرورت دی؟ دغه مباحات دي، دې ته تفاخر ویلی کی. ځکه چې دی په دې باندې خوشحالېږي چې دا خلک زما نه لاندې شو، زه د هغې نه یو سټیج بره لاړم. نوکرۍ کې تفاخر، تنخواه کې تفاخر، په بینک بیلنس کې تفاخر، په ګاډي کې تفاخر. ما سره ګاډی نو، ګاډی مې واخیستو، هغه سره لا ګاډی نشته، زما کلاس فیلو دی. هغه سره داسې ګاډی دی وړوکی دی، ما سره غټ دی. هغه د دومره روپو دی، زما د دومره روپو دی. دغه شی دی دنیا. وتفاخر بینکم، په خپله کې مابین کې یو بل سره فخر و مباحات په هر یو څیز کې. دا دنیا ده. الله جل شانه فرمایي وتکاثر فی الاموال والاولاد، او په مال کې او په اولاد کې تکاثر. زما مال دا غنه ډیر، زما اولاد بچی چې کله سړی بوډا شي بیا دغی. ما دا کارونه کړي دي. کله په کور کې ښځې ته او بچو ته وایي تاسو دپاره مې دومره ډېرې کړي، دومره مې بینک بیلنس ورسولو. کله تپوس کوي د اولاد نه تاسو هغه پیسې څه کې؟ ما تاسو ته دکان شروع کړی و، تاسو څنګه چلو کو؟ دا دکان متوانی کو که په برل رواني؟ تکاثر فی الاموال والاولاد، په اولاد باندې خوشحالي. دا مې زامن دي، دا مې نوسي دي، دا فلان، دا مې کړوسي دي.
دا مزامن دی په دې کې یو UK کې دی، بل په امریکا کې دی، بل په فرانس کې دی، بل په جرمني کې دی، یو دلته ډاکټر دی، یو انجینیر دی، او دا غي بادم په بنه لګي هغه وینم نه. یو سړی واقعا بیانې چې زه په لار تېرېدم ډیپټۍ ته تلم، یو زنانه وه هغه به سحر نور به نور راختې موس پسې متصل دا به د خپل ډیوډۍ په ور کې په کوڅه کې ناسته وه په درشل باندې، کمزوري بوډۍ وه. زه به روزانه پیاده تلم، نږدې ځای زما په هغې به تېرېدم، دا بوډۍ به ناسته وه. یو ځل مې هغې نه تپوس وکړو چې ابۍ ته دلته کې ناسته یې څه کوې؟ وی بچی په دې لار باندې زما زامن تېرېږي، یو داسې دی ډاکټر دی، یو داسې دی غټو غټو عهدو باندې. وی تا سره هغی کینی ملاقات د سره کوي؟ وی نه، وی زه هغی وینم هم نه، خو د هغی ګاډي تېرېږي نو هغه ګاډی زه ووینم زه خوشحاله شم. نو صرف د هغه په سورلۍ لیدو باندې دې بوډۍ خپلې سترګې یخولې. وتکاثر فی الاموال والاولاد، په دې باندې فخر. دیم ناجوړه دی، د ده تم د خدمت ضرورت دی، د ده کور والم ناجوړه ده، او د دې دواړو مور او پلار اولاد څوک یو ځای کې دي څوک بل ځای کې، دا جوړه یوازې په کور کې وخت تېروي، یا ورسره خدمتګاره زنانه شته یا نشته، هغه زامن یې په کار نه راځي. هغه زامن یې د سود او د بعضې داسې خوش قسمته وي چې د هغې سره یو ځای. زه هغه خبره کوم چې هغه یې نه ویني او بیا هم په دې باندې فخر کوي چې زما یو زوی امریکا کې دی، بل برطانیه کې دی، بل فلانکي ځای کې دی، بل ډنګړي ځای کې دی. نو الله جل شانه فرمایي دا دنیا همدغه حقیقت دی. وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد، او یو بل سره تکاثر، زما ډېر او ستا لږ په مال کې په اولاد کې. کمثل غیث، الله جل شانه مثال بیانوي چې دا ټول هر څه چې داسې دي، ته چې لغونې ترقي وکړې نو تا هغه شاته حالت پورې خاندې. که ته غټ سړي ته ووایې چې چڼچڼۍ ته راړم نو کېدای شي چې سره به جنګ شي، په مخ سپېړه در کړي چې دا خندا او ټټوبې دې ما پورې کېږي. او همدغه کس چې کله ماشوم د پلار او مور چڼچڼۍ په لاس کې ورکړی نو هغې سره خوشحالېدو. لیکن اوس د ده هغه وخت نه دی، د ځوانۍ هغه وخت پورې بیا دا بوډا خندا کوي چې ما به کله په ویښتو لاس والو، کله مې په کپړو لاس والو، اوس هغې څیزونو ته سم نی. نو دغسې آخرت را روان دی. الله جل شانه فرمایي هلته به دې دنیا پورې افسوس کوي چې دا ما څه کول، دا څه په بلا باندې اخته و، یا الله ما بیا واپس کې چې زه لاړ شم. اعمل صالحا فیما ترکت، جس دنیا کو، جس زمین کو، جس مال کو، جس جائیداد کو میں نے چھوڑا ہے، میں چلا جاؤں اس میں نیک عمل کروں. ابھی فیما ترکت صالح کلا، الله جل شانه طرف نه به جواب راشي چې هرگز نه واپس کېدل دې نشته. باس هغه ټیم کې تا ته راغلیو، انبیاء کرام راغلیو، پیغمبر تا ته وی، که چېرې د پیغمبر په حیات او د هغې په ژوند کې موجود وي، او چې کله د پیغمبر په زمانه کې نه وي نو د هغه وارثین تا ته لګیا وو، کله د قرآن پاک آیت درته وي، کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک وي، کله واس په شکل کې تا ته خبره کوله، کله د جمعې په بیان کې وي، کله په محراب کې قرآن پاک په درس کې وي، کله په تعلیم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث تشریح د بیانوله، کله د امر بالمعروف په شکل کې، کله د نهی عن المنکر په شکل کې. دا خبرې ټولې کېدې لیکن تا په دې باندې عمل نه کولو. نو الله جل شانه فرمایي کمثل غیث، د دې دنیا مثال داسې لکه باران. باران وشي، اعجب الکفار نباته، او د باران د اوبو سره د ځمکه ټوله شنه شي، دا جیټ او هارډ چې تیر شي د پشکال میاشت راشي او په هغې کې په موسم باندې باران وشي، نو تاسو دا تماشه کتلی ده، ټول ځای ځمکه هر ځای کې دا زرغونه روټوکېږي، واښهګان روزي، فصلونه روزي، د میوو والا بوټي ترقي وکړي، هر یو څیز شین شي. کمثل غیث اعجب الکفار نباته، دا پشان د هغه باران دی د دنیا د ژوند چې زمیدار د هغې شینکۍ خوشحاله کړي. زمیدار چې وویني پټی شین شوی دی هغه خوشحاله شي. کفار یو لغت کې زمیدار ته وایي، او کفار د کافرو جمم ده. مفسرینو دې ځای کې دواړه معنی کړي دي. زمیدار خوشحال شي دي شینکي ته،
فصل شین شو باران شو. او یا کافر خوشحالیږي چونکه د کافرو مطمح نظر منتهای نظر مقصود فی الدنیا په دنیا کې مقصد عظیم دا غي صرف او صرف د دنیا پروموشن ترقی د باز چې کوم زمین کافر هغه زمیدار کوي هغه فصلونه مې ډیر چې کوم کارخانه‌دار او د مل مالک ته هغه وي چې په مل کې او کارخانه کې ترقی او چې کوم تاجر دی سوداګر دی هغه پاغه کې ترقی او چې کوم ملازم دی یا قائد دی لیډر دی هغه پاغه کې ترقی باز دې ته مقصد آخر وي نو دې ته خوشحالي نو کدل ته کفار زمیدار ترجمه وکړي نو زمیدار شین کی ته خوشحالي او که کفار نه مراد کافر والي نو هغه خوشحالي ثم يهيج ځکه چې مؤمن دې سيزونه ته ګوري نو هغه وایي چې الحمدلله دا الله شکر دی دا فصل الله کړی دی او زه امید ساتم چې الله پاک مې دا رزق نصیب کړي دا سبزی دا غنم دا فلان کې شي دا ډینګړې شي بیا فرمایي ثم يهيجو بیا دا فصل پوخ شي اوچ غنم وي اول په ګڼ په میاش کې چې کوم نه نو دا هواګانې پیچلیږي نو دا خون کوي د خیت په شکل کې بیا په باندې وګي ولګي بیا هم شنوي خون کوي بیا یو وخت داسې راشي د ویساق په میاش کې یا چیتر کې چې بیا دا اوچیږي ورو غنم ډډر شي زیړ شي ثم يهيج بیا غینه پس یو وخت داسې راشي تک زیړ شي د لودي فتراه مصفرا ته ویني چې هغه فصل زیړ شو مخکې یو شان اوس بل شان شو ثم يكون حطاما بیا چوره چوره شي دغه غنم که زمیدار اوریبل او دا چې کله د لور خلی ته راځي هغه ټیم کې اوریبل نو خو نصیب بي شي او که چېرې دا اونریبل نو بیا دا غنم داسې شي د نورونو سره چې هغه ټول چوره شي ځمکې سره سملي بیا ته وګې نه شي راټولولی ستا په کار نه راځي چوره چوره شي دا واخهګان چې کوم د خلکو په کار نی اول شنوي بیا اوچ شي بیا چې په خلک او ساروي ګرځي نو ته به نه وایې چې دلته څه هغه ټول میده شي بوستي جوړ شي دغسې د دنیا مثال دی د انسان هم دغسې مثال دی اول روټو کېږي پیدا شي بیا تازه کېږي ځوانېږي بیا هغې نه پس بوډا شي زیړ شي بیا مرګ خاورو ته لاړ شي ایسم دی دغسې د ده کور بنګله ده د ده مال دی د ده پراپرټي او جایداد دی یا د ده نه په ژوند کې جدا شي او یا ترې نه دی لاړ شي هغه پاتې شي بل چاته فتراه مصفرا ثم يكون حطاما بیا دا چوره چوره شي وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان الله جل شانه فرمای چې دی دنیا پسې شاته آخرت شته او په آخرت کې دوه قسمه حالات به انسان باندې راتلی شي یا خو سخت عذاب سره مخامخ کېدلی الله دې مونږ وساتي هغه کس چې کله د دنیا ژوند هغه ضایع کو بس دې دنیا پورې زړه نیولې دی زړه دې پورې تړلې دی د آخرت هیڅ قسم فکر نشته نو عذاب شدید دی ومغفرة من الله ورضوان او دویم حالت د الله جل شانه بخشش او د الله رضا او خوشنودي حاصلول دي خدای راضي شي او چې الله جل شانه راضي شو چې الله جل شانه راضي شي نو بیا هر څه من کان لله کان الله له الله جل شانه چې دا غشي بیا هر څه دی د هارون رشید بادشاہ یو وینځه هارون رشید مسلمان او نیک بادشاہ هغه خپل دربار کې غلامان وینځي ګرځیدل څوک یو خوا څوک بل خوا څوک یو کار کوي څوک بل کار کوي ناڅاپه اعلان وکړو چې ځئ دې ځای کې چې څومره مال له څه څیزونه دي په هغې کې چې چا په کوم څیز لاس کې خو هغه د هغه دی بس چا یو طرف ته منډه چا بل طرف ته منډه څوک په یو څه لاس کې دي څوک په بل څه د هارون رشید بادشاہ دا وینځه چې وه نو دې هارون رشید بادشاہ په سر باندې لاس ایښي و د هغه خدمت یې کولو جسماني یا یې ورته سر باندې تیل لګول یا هر څه چې وینځه یې وه دې ته وایي چې دا ټول خلک منډې وایي په مختلفو سیون لاس کې هو ته جوړ عقل یې نشته دی که مقل یې تم پسې سیز لاس کې دی هغه ته وایي چې بادشاه سلامت ما لاس ایښي دي وی په څه دي ایښي ویست په بادشاه مې لاس پراته دي وی دا څه مطلب شو وی چې ته زما شوې هر څه زما دي چې ته زما شوې هر څه زما دي الله جل شأنه راضي کېدل د دې مطلب همدغه دی
ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا اور خوشنودی سب سے بڑیا چیز ہے، سب سے بڑیا د ټولو نه قیمتي شی د الله رضا او خوشنودي ده چې الله جل شأنه راضي شو باس. او په دنیا کې الله جل شأنه چې راضي شي نه په دنیا کې د هغې پته نه لګي. ښه دا بعضې کس سره چې مال ډېر راشي، هذا من فضل ربي، بنگلې جوړه کا، په سود وي، په رشوت وي، په هر څه چې وي، هذا من فضل ربي، دا زما د رب فضل دی. نه، د رب فضل په دې شکل کې نه دی چې دی په حرامو باندې وګټي او هغه وتپي. فضل د رب دا دی چې تا ته الله جل شانه خپل رضا او آخرت درکو، ستا دنیا هر څنګه چې وه، که دا رضوان د رضا او خوشنودي خپل او د آخرت سره سره دنیا هم درکړې ده نو دا ډېره زیاته ښه ده. او که د آخرت نعمتونه یې درکړي دي او خپل رضا او خوشنودي درکه، اگر که دنیا ګډه وډه وه نو دا لویه عظیمه ګټه ده. او که دنیا کې هر څه درکل په آخرت کې څه نی نو دا عظیم تاوان دی، نقصان دی. او کله داسې وي چې دنیا هم خوار او آخرت هم خوار. یو حدیث مبارک کې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الله جل شانه مسلمان تم اجرت ورکي او کافر تم اجرت ورکي. صحابه کرام دا نوی خبره اوریده چې کافر نیک عملو کې هغه ته اجر څنګه ورکي، مزدوری. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صحابه ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله مسلمان ته اجر ورکي په دې پوهیږو لیکن کافر ته څه؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې او الله جل شانه د چا بدل نه پریدي. مسلمان او تاسو ته پته ده او کافر ته داسې ورګي چې کافر څخه عمل په دنیا کې وکړي نو هغه ته په دنیا کې د هغې عوض ورکړي، د اولاد په شکل کې، د مال په شکل کې، د دنیا د ترقۍ په شکل کې. باس نن سبا د مسلمان عجیبه سوچ جوړ شوی دی، هغه دا هغه سره که د دنیا نوکري خوا پیسې ورسره ډېرې رالی، کاروبار یې ترقي وکړه، خدای وایي د خدای نظر په ما باندې دی او که شرداني نو بیا نه، داسې نه ده. نو عرض میں دا کولو چې الله جل شانه فرمایي وفي الاخرة عذاب شدید، آخرت کې دا دواړه حالت شته، سخت ترین عذاب هم شته، ومغفرة من الله ورضوان، او دا الله جل شانه د طرف نه بخشش هم شته چې ته ګناهو کې خدای پاک هغه معاف کړي. دا لوی سند دی، غټه پروانه ده چې جرم شوی دی او جرم معاف شو. په یو مجرم باندې په دنیا کې د پانسۍ اډر اوخیږي، قاضي او جلاد ته حکم وي، قاضي فیصله وکړي او دی بیا د هغې پانسۍ د تختې نه د معافۍ اعلان شي چې دا سړی معاف دی. دی وایي چې دنیا کې اوس پیدا شو، څومره لویه خوشحالي به وي. مغفرت د الله جل شانه داسې دی، بخشش. او دا مغفرت الله جل شانه په دنیا کې تا ته په سکندونو درکوي، په سکندونو. یا الله ما وبخي، خدای پاک یې وبخي، رب اغفر لی، رب اغفر لی. په مکه مکرمه کې یو مشرک ام المؤمنین د هغه باره کې تپوس وکړو چې یا رسول الله هغه ښه کارونه کړي نو آخرت کې به د جنت شته او که نه وی چې نه، ځکه چې د په دنیا کې په یو موقع هم دا نه ویلي چې یا الله ما وبخي، یا الله ما وبخي. کله چې دعا غواړئ د الله جل شانه نه ړومبی دا سوال کوئ یا الله ما وبخي، ما ته زما ګناه معاف کړي، ما چې کوم ستا جرمونه کړي دي هغه ما ته معاف کړي، آینده ما ته د نیکۍ توفیق راکړي. ړومبی دا سوال چې الله اولاد راکړي، زوی راکړي، مال راکړي، نوکري راکړي، دا د دنیا ضرورتونه دي، دا خدای غواړي نه غواړي هر څنګه شي درکوي. لیکن هدایت او جنت هغه بغیر ستا د خوارۍ نه نه دی، بغیر د ایمان نه نه دی، چې ایمان نه هرگز نه. الله جل شانه قرآن پاک کې فرمایي، ازی پزی فرمایي. نو دلته الله جل شانه فرمایل وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، او د دنیا دا ژوند دا خو د دوکې سامان دی. د دنیا څیزونه ته چې ګوري دا دوکه ده. لکه یو سړی ماشوم چې ته بازار ته واستې چې بچی پی راړه، مېلمه راغلی دی هغه ته چای پخو او په صدر کې د پی واله دکان وي او دا ماشوم ړومبی د صدر دا دکانونه وویني، په هغې کې بلفونه او رنګ و رات دی، کله د یو دکان په تماشا کله د بل. هلته چای و ناوخته شو، پلار یې غوسه شو، پلار ورپسې رالو، یو سپېړی په دې سټ باندې ووهلو چې ته ما پی ورپسې راستولی او ته کله یو ځای په تماشا ودرېږې کله په بل ځای.
نو الله جل شانه فرمایي دا دوکه د ټوله ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور، یہ دنیا کی زندگانی یہ غرور کا سامان ہے، دھوکے کا سامان ہے. داتا ایساری او دغه کستا امتحان دی. شیطان دی ایساری، دنیا دی ایساری، دا رنگورات دی ایساری، نفس دی ایساری، ماحول او معاشره او سوسایټي ته ایساری، دا الله جل شانه نافرمانی طرف ترجیړي، لیکن پدی باندې دوکه نشي. الله جل شانه دی مونږ ته صحیح پوهه را نصیب کی. واخر دعوانا الحمد لله رب